بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين فگو مرگر دوستان مسلمانان و پختنورو تیر کال دا قربانے متعلق زمونگا یو مرگری تاسو تا دا قربانے دا احکامات متعلق یو سو خبری زمانہ ویڈیو کڑی و تاسو تے اورولی وی اغی سخ کال ہم بر کڑی دی دا سبق یا دا درس و دا مسائل دا امق کی تتمہ دا خو صرف دی دوی محیثہ کی با زد یو سو قولونو نا مراجعاو کما او یو دو دری سلور نوری مسائل دا سراغلی دی چی اغی که دا علماء پخپل مس کی اختلاف تین اغا با ذکر کم او سلورم خبر داری چی بعضی دا سی نادری مسئلی دی چی اغی که موجود ندی نو چی کمی مسائل دا سی نادر دی موجود پا اغی که ننی دیر آغی لیزه بد اغی ذکر کما قربانی پا هر حق کس بانی فرض دا چی سوگ دا نساب مالک وی نساب ساڑی باون طولو چندو تا دا ما ففتوا دا حقانی دا حضرت مفتی سے مفتی فرید رحمت اللہ علیہ ففتوا آدن و بعض اکابر ففتوا باندھی وضاحت پر کلام زخم دا ساڑھے باون تولی چاندی نن سبا زمونگ پیو عصاب سرا شی بن دا نن سبا زمونگ پیو عصاب سرا دا 57,000 روپو راضی اور دا پبل عصاب سرا دا 81,000 روپو راضی دا پا اعتبار اصل کے دا توسط تا چاندے سر شوالے نو 57,000 روپے تقریباً راضی دا 57,000 روپو چې څوک مالک وی د نقدو یا د دې مناسب د سرو او د سپینو یا د حاجت اصلیه نه ماسیوا سره د 57,000 روپو سامان د په کور کې موجود وی یا د آلات الحرفه نه د کار او د کسب د آلاتو نه ماسیوا د دو پیت کې د ده په لاس کې د 57,000 روپو نور غیر ضروری سامان وی د حواج اصلیه نه جدا بار او دا قرض په ده باندې موجود نه وي چې قرض راغلی د ده دا عرصې ختم کړی وي نو په ده باندې قرباني د واجبات ونه ده که زنانه وي او که نارینه وي قرباني به یې کوي زه اوس هغه خبرو ته راځمه چې هغې کې لږ غونتې د علما اختلاف دی هغه مسله اصل کې نه راغلې ده د ذنب القیمت او د ذنب الاجزا ضم بالقیمت دی ته ویل کیږي چې د سرو قیمت په سپینو سره ضم کی او د سپینو قیمت په سرو سره ضم کی یا د سمنو قیمت په د سپینو د سرو سره ضم کی دا رائے د امام ابو حنیفه ده او په دې باندې زمونږ ټول متون روان دي که هغه کافی ده که هغه طمرتاشی دی که هغه الاختیار دی که هغه شروقایی دی که هغه نقایی نقایی دی که هغه هدایی دی یعنی شرح یعنی متن د هدایه که هغه مفسود ته زمونږ ټول متون په دې باندې روان دي چې ذنب الاجزا به کیږي او فتوا په قول د امام ابو حنیفه رحم الله ده چې ذنب القیمه به کیږي او فتوا په قول د امام ابو حنیفه رحم الله ده چې په ذنب القیمه باندې فتوا ده خلاف ثابت دی قول د امام ابو یوسف و محمد لره چې د امام ابو یوسف و محمد را ادا ده چې دا اصل کې ذنب القیمه نه دی بلکې ذنب الاجزا دی په دې باندې فتوا نشته د دې د وجې نه په یو مسله کې نه د علما اختلاف راغلی دی هغه مسله دا ده چې نن سبا د سرو قیمت معتبر دی چې 1.5 تولې سره راغلی دی او کنه د چاندې قیمت معتبر دی چې 2.5-5.5 تولې چاندی ده نو زموږ حضرت صاحب حضرت مفتی صاحب تشریح کړی د فتاوا فریدیه کې په جلد نمبر 8 او صفحه نمبر 297 باندھے ایک تولی سونے کی قیمت چاندی کی نصاب کے برابر ہو تو قربانی واجب ہے دوم زمنگ دنور مشائخ و فتوہ ہمرا غلی دا چچا سرنن سوا یو تولی سروی یا ردی مناسب دا چند چچا سر چنن سوا یو تولی سروی چی داغی قیمت 2.5-2.5 روپو چاندی ترسی نفدی فتوہ را غلی دا دا زمونږم فتوا را دا د حقانی والم دا د مفتی سیف الله صاحب هم دا د مفتی فرید صاحب هم دا کابر د دې خلاف نن سبا په عثمانی والا زمونږ شیخ و مخدوم دا غوی مدرسه ده
او دا غوی ډیره خپل فتاوا د فتاوا عثمانیه او تویل کیږي چې دا زموږ مخدوم دی، زموږ استاد دی، زموږ شیخ دی، حضرت مولانا مفتی غلام الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه. دا غوی فتاوا چې کوم عثمانیه راغلی د نپاغي کې لیکلی دی چې نه اعتبار ذنب القیمه لنه نه، بلکې اعتبار ذنب الاجزاء لره دی. او چې اعتبار کله ذنب الاجزاء لره راغی نو بیا چې یو تولی وي، دوه تولی وي، درې تولی وي، په دې باندې زکات او په دې باندې قرباني نشته. سو پول چې دا ساړه ست تولې سرو ته نه رسېدلې، دا غوی به کېدی چې خپل رایې راغلی وي. خو زمونږ د مشرانو خپل رایې دا ده، ما چې تاسو ته وي دا دواړه طرف ته زمونږ مشران دي او زمونږ اکابرین دي او زمونږ استادان دي. خو به هر حال که چېرته بالفرض څوک فتور کوي په قول د حقانی یا د مفتي صاحب، یعنی د مفتي صاحب د حقانی نه مراد زما زړه فتوا د حقانی ده چې هغه دا د موجوده ده او ما سماعت تاغې د حضرت شیخ مفتی فرید صاحب نه پخپله باندې هم کړی دی، نو دی دا لاره مزاد ده. خو که څوک بالفرض فتوا ورکوي د بعضې غریبانانو دپاره زنانه وي او هغوی سره دوه تولې سره وي او په کورونو کې خدمتونه کوي، نو که هغه زنانه ته یا غریبانانو ته تاسو د عثماني په فتوی باندې فتوا جاری کوئ، دا لاره تاسو ته کلاو ده. وللناس فيما يعشقون مذاهب، خو دا احتیاط دا دی چې یو تولو یو نیمه توله کې سړی قرباني وکړي، نور فتوا د عثماني په دې کې خلاف چلیږي. دویمه مسله دا ده چې دا د حوایجو اصلیو نه بهر اشیا راغلي وي. دا حوایج اصلیه څه ته وایي؟ حوایج اصلیه اصل کې زما مخکې تحقیق دا و چې حوایج اصلیه لکه څنګه چې تصریحات احسن الفتاوی نقل کړي دي، د شامی نه د دریو جوړو نه زیاتو جامو نه اخوا دا حوایج اصلیه دي. او حوایج اصلیه اصل کې ما لابد منحو فی فی حیات الانسان، د انسان په جون کې هغه اشیاء چې د هغې نه بغیر جون ته تکلیف وي، نو دا حوایج اصلیه راغلی دي. د دې د وجې نه زما مخکې را ادا وه چې د خوراک لوکي لوخي، د څښاک د خوراک لوخي او د څکلو لوخي، د چیو لوخي، دا نور اشیاء دا په حوایجو اصلیو کې نه داخل دي. د دې نه اخوا حوایج اصلیه نه دي، لکه فرج او فریزر او کولر دا په حوایج اصلیو کې نه لري. زموږ د علاقې ډیر محترم او معزز یو مفتی صاحب دی، هغوی ما ترنګ وکړو چې ما د حضرت صاحب نه اوریدلی دي، د مشر حضرت صاحب نه، چې هغوی فرج اصل کې په حوایج اصلیو کې نه شامل کړی دی. نو ما په دې باندې لږ تحقیق وکړو، زما رایې میلان اوس هم دی ته چې دا پکې نه دي شامل. خو زموږ بعضې ملګرو دوستانو لکه فتاوا ذکریا کې مفتی رضا الحق صاحب چې زموږ ډیر ښه خوږ ملګری دی او مشر هم دی، د صحابه د شیخ صاحب برخوردار مفتی د افریقي، او دغه شانتې نجم الفتاوی والا ډیر لوی وسعت ورکړی دی د حوایج اصلیو ته. او هغه وسعت یې دونه راستري چې دا به اصل کې د خلکو د سټیټس مراد دا دی چې د انسانانو د خپل علاقائي رواج او د هغه کور د سټینډرډ او د سټیټس مناسب بدلیږي. لکه دا په حوایج اصلیو کې دي چې سړی ته یو مالدار سړی وي، یو خان، یو نواب وي، او د ده په حوایج اصلیو کې نه دا وي چې دی ځان ته په کور کې دوه اے سی ساتي او په یو ګاډي نه کی کار نه کیږي، دوه ګاډي ساتي، یا په کور کې ځان ته بالفرض نور داسې آلات د کمپیوټر د فریزر مناسب دا کړی وي، نو دا به زمونږ د دغې بعضو ملګرو په نیز باندې د حوایجو اصلیو نه داخلیږي. دې کې کمپیوټر هم داخلیږي، او دې کې آلات الله لعب بنی داخل ښه، دې کې به ټی وی نه داخل، دې کې به وی سی آر نه داخل، دې کې به غټ سکرینونه نه داخل، دې کې به ډشونه نه داخل. زما میلان دې ته دی چې فرج د حوایجو اصلیو نه نه دی. خو زمونږ ډیر یو مشر او مفتی صاحب زمونږ تیره چار صدی سره تعلق ساتي، چې هغوی ما ته قول نقل کړه د حضرت مفتی اعظم پاکستان مفتی فرید صاحب، او بیا ما په خپل هم تحقیق وکړو، دا کم کتابونه مې چې دو ته ووي د دوی رایې دا ده چې فرش په حوایجو اصلیو کې نه شامل نه دی. نو بم د دوی په موافقت کې نه ده ووي چې خیر د فرش په چې فرش په حوایجو اصلیو کې شامل دی، نو موږ به د دوی په موافقت کې وو چې فرش په حوایجو اصلیو کې شامل دی. دغه شان تفصیل په دې کې شته، زه به په دې باندې انشاءالله لږ تفصیل کوم بیا به تاسو ته وایم. که چېرته یو زنانه وي هغې سره سره وي سپین وي او پیسې ورسره نه وي، دا وایي چې زه دا سره سپین نه ماتم، نه په قرض قرباني جایز ده.
تشریح کړی ده په دې باندې زموږ فقهاو چې چېرته یو سړی وي او هغه سره پیسې موجود وي خو په بینک کې وي، پیسې ورسره موجود وي خو سعودي نه زوی رالیږي یا سرو سپین وي زنانه سره، نو که دا زنانه د بل چا نه پیسې راوالي او په قرض قرباني کړي نو دا قرباني په قرض باندې جایزه ده. ښه، دا د قرض قرباني په وجوب کې هم جایزه ده او بغیر وجوب نه هم جایزه ده. وجوب دې ته وي چې په تا واجب شي او تر قرض راوالي او قرباني کړي، لکه سره د سره دي او ته ماته نه وای چې بس بیا به چاله ورکم، یادار چې واجب باندې نه ده او تر راوالي چا نه قربان قرض پیسې قربانې له بالکل جایزه راغلي دي. په کومو ځناورو باندې قرباني کړي، نو ما تاسو ته په دې باندې تفصیل کړی دی چې هر هغه ځناور چې ګډ وي، چیلې وي، غوا وي، میخه وي او اوښ وي او دا پنځه خمسه تو اصناف کوم راغلي، د دې قرباني جایز ده. په میخه قرباني جایز ده، زمان یاد دو چې د احادیثو کې د دې استخراج کوم، خو خدای پاک دی د دې ضیوفو او د جنایزو او د دې نورو اشیاو د وجې نه زموږ وختونه خرابیږي، نو ما وی زه به استخراج کوم د دې حدیثو یا د آثارو چې اقوال نه نقلی مصنف د ابن بشیبه او مسند عبدالرزاق صاحب چې صحابه قول او فتوا نه پدې باندې چې نو میخه قرباني جایزه راغلې ده. دا ځان له خبره ورکوټې ځناور کې به یو کس قرباني کوي او چې د ده عمر یو کال راغلي، لکه چیلی او ګډ ګډ چې شپږ میاشتې خو چې قوي وي، دا مسایل زه نه کوم، زه راته دې کې ناشنا مسایل کوم. او په غټو څارو کې د اوو کسانو قرباني ویتران او جفتن جایزه ده. ویتران دې ته وي چې درې پنځه اوه او جفتن دې ته وي چې دوه څلور شپږ. دا عامې مسایل دي، دا ما تاسو ته کړي دي. زه اوس هغه مسایل تاسو ته کوم چې په هغه اولنی کلیپ کې نه دي شوی. په لیونی څاروي باندې قرباني جایزه ده. شامي صفا لیکلي دي چې په مجنونې باندې قرباني جایزه ده. په خونسا قرباني ناروا ده. خونسا دې ته ویل کېږي چې یو ځناور یو مې فرج یو مې زکري او په دواړو باندې امتیاز کړي، نو په خونسا قرباني ناجایزه ده چې پته نه لګي چې دا نر دی او خدا خضره. په خسي قرباني اعلی ده، جایزه نه اعلی ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم ګډه لال کړو هغه خسي راغلی، یعنی په معنا د دې سره چې د دې نه خصوصیتین لر کړو، نو په هغې باندې قرباني جایزه ده. په حاملې باندې قرباني بنایي لیکلي دي چې دا مکروه راغلې ده، خو چې دا حمل واضح وي او غټ وي ډیر وي، لکه که اوس حامله د پنځلس ورځو یا حامله د میاشتې، نو خیر دی. خو چې د څلورو مخکې نه میاشتو نه اخوي او تحرک بالولد راغلی وي، تبیان الخلق شوي وي، چې تبیان الخلق شوي نو په دې باندې بیا قرباني مکروه راغلې ده. په فارمي ځناور باندې که غوا وي که میخه وي که هر صنف وي، د دې پنځو اصنافو نه، نو په دې باندې قرباني جایزه راغلې ده. عیوب ما تاسو ته ویلي دي، هر هغه قرباني، هر هغه ځناور چې د نیمې نه زیاته لکه خراب شي، هر هغه ځناور چې د څلورو تیونو والی او دوی خراب شي، هر هغه ځناور چې د دو تیونو والی او یوې خراب شي، هر هغه ځناور چې د هغه د غوږونو درېمه حصه لري شي، هر هغه ځناور چې د هغه د غاښونو اکثره حصه نه وي، نو د دې قرباني ناروا ده. خدا د غاښونه چې دي دا ابتداء نه، اوس که چېرته یو ځناور وي او د هغه غاښونه نه وي راختلی او عمر یې رسیدلی وي، نو په ده قرباني جایزه ده. حقور غاښونه راختلي وو او بیا رجیدلی وو، رجیدلی په معنی ته دې سره چې خراب شوي وو، نو بیا په قرباني جایزه نه ده. اگر چې قاضي خان نقل کړی دي چې دا کله رطعه کوي، یعنی کله خوراک کوي، نو غاښونه نه وینو بیا په قرباني جایزه راغلی، دا رایې د قاضي خان ده. خو شامي په دې سخت ردود کړي دي او تاسو دا ځای وګورئ، علما طلبه چې د قاضي خان په دې مسله باندې شامي رد کړی دي چې نه، که رعی کوي او که رعی نه کوي، که سر کوي او که سر نه کوي، که خوراک کوي او که نه کوي، خو چې کله غاښونه نه وي نو قرباني پنه نه کیږي. زموږ علاقو کې یو جنجال دی، دا میلې لګي ما ته یو پنځه منټه په سرنګ راځي، نو که چېرته د میلې نه دې بغیر د ټیکسا څاروي رویس، نو دا خدعه ده. د میلې نه چې دي بغیر د ټیکسا څاروي رویس، نو دا خدعه ده، دا دروغ دي، یعنی دا دوکه ده. خو سره د دې نه چې دوکه ده خو که دې وکړه، نو د دې خدعې او د دوکې ځان له ګناه ده او ناروا ده. خو قرباني په دې سره کیږي، په دې کې قربانۍ سره څه کراحت نه راځي. که چېرته بالفرض یو څاروي رک شو، اوس ته واغسته او هغه رک شو، چې رک شو بیا پیدا شو، نو که چېرته رک شو بیا پیدا شو، نو آیا دوا به قرباني کړي؟ نه، که دا د مالدار سړي نه رک شوی نو او بیا پیدا شو، نو بیا به صرف یو قرباني کوي،
ځکه د اولنی په قوت د واجب کې نه لري. خو که چېرته دا د غریب سړي نه ورک شوی او بیا پیدا شو او د غریب ځان له بله مغستې و، نو بیا به دواړه قرباني کوي. ام به هغه مفقوده چې کوم ورک شوی دی هغه به قرباني کوي او ام به دا بله قرباني کوي. دوه خبرې شوې. مال حرامه سره قرباني نه کیږي، چې له چا مال حرام وي نو قرباني نه کیږي. اوس چې مال حرام یې قرباني نه کیږي، زمونږ د دیوبندي اکابرینو په دې کې یو دوه مسلې زړې راغلي دي. خو اوس فتوا قاسمیه راغله، هلکه عمران استاد سره والا، هغه عمران مولا لاړ ویزر راشه. فتوا قاسمیه پرون مونږ راوړه او هغې سه ناشنا ناشنا خبرې ذکر کړي دي چې زمونږ دا ټول کار یې ګډ وډ کړی دی. دا بجلی بیا ولګوئ که نه؟ مونږ مسلمانانو، ما تاسو ته وختي وي چې بجلی لګوئ. زمونږ احسان الفتاوی دا کابرینو نورو ملګرو دوستانو زمونږ دا نقل کړي دي. تر اوسه مسله چې د بینک والا سره قرباني نه کیږي او د نئی سره قرباني نه کیږي، نو چې د بینک والا سره او د نئی سره قرباني نه کیږي، دا دواړه مسلې زمونږ اکابرین هم نقل کړي دي او دا خاص کر په شد و مت سره احسان الفتاوی والا نقل کړي دي. خو اوس فتاوی قاسمیه دا نوې راله او دا تقریبا پرون مونږ راوړه چې فرینډس نه خو ما مخکې ریستې و، خو اوس راله پوره مدبو ناغه نقل کړي دي چې یاره دا مسله زمونږ د حلق نه نه لاندې نه ځي. احسن الفتاوا کا مسئلہ ہمارے حلق سے اترتا نہیں ہے. دا احسن الفتاوی مسئلہ دا زمنگا دا خلق نا لاندی نزی دا فتاوی ذکریہ نے ہم نقل کری دی. دوی دا وی چی یو دغی کی معاونت تی او یو پدی کی نا حق المحنت کی ناس حق المحنت کی نا دغا اغسطل دیا معاوضہ اغسطل دی. نائی کی شرکت کے ساتھ دوسری شرکا کی قربانی بلا کراہت درست ہے، زما مخ کے بم اعلان دے تکے دو. وہ چونکہ زما کا کابیری نو فتوا اور کڑے دو وگر دے دو جیرا کش پڑش پدی باندے نہ کہو بلا کما دا. دوے مدار آگلی جب بینک کی ملازم کو قربانی میں شریک کرنے کا حکم، دا اوستی فتاوی قاسمی جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 334 باندے چدا جائز رہا، او د نئی رات په 332 باندې په جل نمبر 22 باندې ذکر کړی دی. فتاوا قاسمه دا اوس راغله. اوس دا زمونږ را کبیرینو د فتوا خلاف تا خو دې کې سہولت ته زمما اعلان دی ته کیږي. نو چوکو بل فرض چرته نئی سره سړی قربانی کی، نئی نه مراد دا نه چې نئی ویو بزرګ یو تو سره قربانی کی مکروه ده، نه. د نئی نه مراد هر هغه کس چې ګیره خری او مال حرام وي، او د بینک د ملازمت نه هر هغه کس چې دا غم مال حرام وي. نو قدیم را ای زمونگ دا دا لکه سنگ چه احسان الفتاوا گر چه دو دور فتاوا نه نقل نکو ما دا دا ما تب دا تاسو بی این دا ما پا درسونو که خوب یا هم چون که دا نوی مسائل دی بل چه سر نیشتا نزای کام، نو دا دوی را ای داره چه دا حرام دی دا احسان الفتاوی. خو ما تا تا دا فتاوا قاسمیه خبر اوکلا چه دا نوی او دا بینک والا سر قربانی پنیز دا احسان الفتاوا پنیز دا فتاوی قاسمیه دا جائز نغلی دی. نور تاسو تحقیق په خپل کوي. ښه، یو صورت نادر صورت دار چې لس کسان راجمع شي او هغوی پیسې راجمع کړي او دوه څاروي والي او بغیر د تعین نه چې دا نه وي چې دا یو څاروي کې 15 کسان او بل څاروي کې 15 کسان، لس په لس باندې دا دوه څاروي حلال کړي او دا لس حصي او سهام په دې دواړو څارو کې د هر یو راشي دې سره د ټولو قرباني نه کیږي. غټ څاروي کې به د اوو کسانو نه زیات نه شریک کیږي. ښه، بلداره که چېرته قصاب وي او عرف دا جاری وی چې قصاب پیسې هم علی 200 روپۍ هم علی 300 روپۍ هم علی، خو د دې 200 روپو 300 روپو سره بیا سرم اوړي په اجرت کې یا غو هم اوړي په اجرت کې، نو کله چې په اجرت کې سر او غو هیا وړلی شو دا قرباني نه کیږي. زمونږ علاقو کې داسې دی اخوا طرف ته رواج دی چې لا دا تقسیم په وزن سره علمګیری لیکلی دي او زمونږ فقهاء حنفیه لګیا دي چې تقسیم په وزن سره دا ضروری دی، بلکې یو ځای کې وته عالمگیری واجب وي. خو دا په هغه وخت کې چې یو شان غوښه وي، که چېرته یو شان غوښه نه وي، یو خوا غوښه وي او یو خوا غوښه وي، یو خپې وي او یو خوا غوښه وي پړپوس وي، نو بیا په وزن سره د واجباتو نه دی. د دې تقسیم نه مخکې تا تقسیم نه کړی، څوک رال خوراک تي کوي بالکل جایز دی، صدقه تي کوي جایز دی. زمونږ علاقو کې دا اینه راوالي او خوري یعنی مخکې د دې تقسیم نه، دا بالکل جایز دی. عالمگیری په دې باندې تشریح کړی ده. ښه، بیا که چرته بالفرض چرته یو کس وي او هغه کس راولګېد چې اسلام آباد کې اوسي او په مومندو کې ځان لې قرباني نیولې ده، نو د اسلام آباد اختر یو وخت وي او د مومندو بل ځای وي،
یا یو سړی دی په سعودي کې شو دلته قرباني کوي، نو دې ته موږ مسله د موضع الاضحیه وي. د موضع الاضحیه مسیح دې ته ویل کېږي چې چا له اعتبار دی، هغه کس له اعتبار دی او که مکان الاضحیه له اعتبار دی. نو مکان الاضحیه له اعتبار دی، ښه که چېرته یو سړی په اسلام آباد کې او په پینډۍ کې وي او هغه په مومند کې په پنډیالۍ کې او په غلنۍ کې خپل څاروي یو ورځ مخکې الالۍ، یعنی هغه خلکو ته وایي چې الالۍ کې، نو دا جائز راغلی دي. څه وخت به الالۍ دا چې کله په بانډو کې نور روخېږي نو الاله ده، او نو په خاریو کې چې مونځ وشي دا نه چې ته مونځ وکړې، نه شامي لیکلي دي که چېرته په خار کې یو مونځ هم وشي نو بس قرباني جائزه شوه، دا ځان سره یاد ساتي. بله خبره دا ده که چېرته بل پر مونځ چا ونه کړو، یعنی سم د نر بچی دی یو غټ خار دی مسلمانانو پکې مونځ نه کړو، نو بعد از زوال قرباني بغیر د مانځ نه هم جائزه راغلی ده. قرباني چې کله کې لحم به درې تقسیمه کې، دا درې تقسیمه کول دا د سنونو نه یا د مستحباتو نه راغلی ده. دا سرمنه کدی داسې ورکړه نو مصرف یې بیا نفسې صدقه ده، او که چې سرمنه دې خرڅه کړه نو زموږ د بعض اکابرینو رایه دا ده چې دا صدقه واجبه ده، او د بعض اکابرینو رایه دا ده چې دا صدقه نافله ده. شاه منصور حضرت صاحب، حضرت مولانا فضل الهی صاحب رحمۃ اللہ علیہ چې زموږ استاد مبارک و هغه به په دې کې فتوا ګرځول، ذات سره به لاس کې نیولې او ما سره اوس هم موجوده راغلې ده چې نه د دې مصرف د عامې صدقې د دې مصرف د وجوب نه دی راغلی، او اکابرین زموږ په وجوب باندې قول کوي. ښه بالفرض که چېرته انسان او هغه د هغو خاړو تقسیم نه کړه غټ کورو، بالکل جائز دی چې تا نه په خپل یو شی زیاتی نه دی، نه د صدقې څه ضرورت دی، خو خیر دی غریبانانو خلکو په دې کې لږه حصه وکړي. امساک دا د مستحبات نه دي، خو زموږ د عوام داسې خلک دي نه جانه چې دوی د واجب نه کوي او د سنت نه فرض جوړي او د مستحب نه فرض جوړي. وی روژه به نیسي خامخا، او دا جبه دونه رشتي روژه، دا روژه نه ده، خو د غټ اختر روژه نه ده، دې ته امساک وي. امساک دې ته وي چې مستحبه طریقه دا ده چې سړی د دې غټ اختر د خوراک ابتدا د قربانۍ نه وکړي. اوس د امساک کې دوه رایې دي، دا به څه وخته پوري، نو دا تفصیل مفاتیح الجنان کې یا شرح شرۃ الاسلام کې ذکر شوی دی. او دا دی چې د مانځه نه راشي نو خیر د روژه ماتولی شي، او دویم دا دی چې نه، دا به په لحم الاضحیه باندې ماته، د قربانۍ په غوښه باندې به ماته الاخري. تکبیرات التشریق دي، تکبیرات التشریق په زنانه او په نارینه په ټولو واجب دي. فتوا د امام ابو یوسف محمد صاحب په قول باندې راغلی ده، یو ځل کرت یو کرت وینا د واجباتو نه ده، او دا دویم او دریم چې وي نو دا څنګه ده؟ نو دا اصل کې دور مختار نقل کړی دی د عینی نه، او عینی نقل کړی دی، عینی وایي چې عینی او د دور مختار رائے دا ده چې دا اصل کې مافوق د یو کرت نه زیات وینا دا خلاف سنت ده. شامی د قحستانی نه نقل کړی دی چې دا دوه کرت او درې کرت وینا دا خلاف سنت ده، اگر چې په دې قول خلاف سنت باندې علامه رافعی لاندې د شامی اعتراض وارد کړی دی چې د شامی نه قول د قحستانی نه چې نقل کړی دی دا صحیح نه دی راغلی، او دوه کرت او درې کرت وینا جائز راغلی ده. خو احتیاط مونږ دا کوو، زموږ خپل معمول دا دی چې مونږ یې درې کرت ویو، خو یو کرت یې په زوره باندې ویو او دوه کرت یې ځان له ځان لویو چغې پې نه وکړو، خو یو کرت وینا داسې وینا چې دا بل ملګري ووري دا د واجباتو نه ده، اسمع پکې د واجباتو نه ده، دا نه چې ته داسې ناست یو هسې پس وکې، نه پس به نه کې، دا به یو کرت په تیز آواز باندې داسې وایي چې دا ملګري ووري، دویم کرت یې په تیز مه وایه او دریم کرت یې په تیز مه وایه، که ځان لیوې نه وایه. د عینی او د در مختار رائے داره چې درې کرته، او د فتاوی حقانی هم رائے داره چې درې کرته، دا مستحب راغلی دي. خو معمول داری چې مونږ یو کرت په تیز وو او دوه کرته پټ وو، که څوک یې وایي لکه پیښور کې ټول دا رواج دی هغوی یې درې کرته وایي، نو که څوک یې وایي نو هغوی سره جنګ او جګړې مه کوئ. یو اهمه مسله په مسلو کې نه، د تعدد العرفه ده. تعدد العرفه دی ته وایي چې کله د دې عرفې رس شي، لکه زمونږ به انشاءالله عرفه د جمعې په ورځ وي، خو په ډېرو دیارو کې به عرفه اصل کې راغلي د جمعرات په ورځ باندې، نو د دې عوامو نه مونږ دې پوزې لرا شو. یو مولیانو مونږ وایو ها وایي دا عرفه څه ته وایي، مونږ وایو عرفه دې ته وایي چې خلک عرفات کې جمع شوي، هغه دې خلک عرفات کې جمع شوي دي کنه، تاسو ولې عرفه نه کوئ؟ نه، عرفه اصل کې تاسو د یوم تاسو د ذوالحجې ته ویل کیږي، د ذوالحجې نه هم وروسته.
اوس دا چا ویلی دی عرفی دو کی دی شیخا زما په دی لاس کې یو کتاب دی نظام الفتاوا ته ویل کیږي دا د مولانا مفتی نظام الدین اعظمی مدرس او فقیه او مفتی د دار روم دیوبند دی د په جلد نمبر دو کې صفحه نمبر جلد نمبر دو صفحه نمبر 413 کې دا مسله ذکر کړی دا چې عرفی دو کی دی شیخا د هر دیارو بخپل عرف راغلی وی یعنی زمونږ له پاکستانیانو بخپل عرفوی دا بد نه هم د ذل حجیوی او د هغوی بخپل عرفوی د هغوی به یوم ارکا عرفا کا صحیح مقدا مصداق کون سا دن ہے نو دی دا وی چې د هر دیارو بخپل عرف راغلی دا صحیح راغلی دا بیا یو خبر د تکوم شامی ذکر کړی دی کچرته بل فرض اختلاف واقع شو چې دا یوم العرفه دا خو یوم النهر د لک زمونږه زمون بر جمعه پر اختلاف واقع کیږي په سعودي کې به یوم النهر وي یعنی اختر به وي او زمون به یوم عرفه راغلی وي نو آیا کې اختلاف واقع شونه بیا په دغه اختلاف په صورت کې او د شک په صورت کې به ته روزه نیسی او کنه روزی نو شامی دا اصل کې داخل کړی دی په یوم الشک کې نو دو قسمه یوم الشک ته یو هغه یوم الشک ته چې یوم الشک د رمضان یوم الشکی په دې کې به روزه نه نیسی او یو هغه یوم الشک تی چې یوم الشک دغه تختر د عرفې دروازې یا د یوم النهر یوم الشک واقع شي نو د شامی رای په دې کې دا ما په لاس کې شامی ده دا جلد نمبر دو د اچ ام سعید والا او صفحه نمبر 281 صفحه ده نو دی وی ولا یصام یوم الشک یا یوم الشک په یوم الشک باندې به تر وجه نه نیسی تنبیه فی الفیض فیض د کرکی کتاب دی تنبیه فی الفیض وغیره لو وقع الشک فی ان یوم یوم عرفه او یوم النهر که شک واقع شو چې دا یوم النهر دی کور عرفه دا لکه جمعې پرد به شک واقع کیږي چې خلک وی دا خواست اختر دی او دا اختر پرد شیطان روجه نشي فل افضل فیه صام نو افضل دا دی چې سړی په دې کې روجه ونیسي دا بحر رایق هم نقل کړی دی زما په خیال که بحر رایق نه لو علامه ابو سعود مالی خو نقل کړی دی نو د جمعې پرد باندې روجه بهتره ده که چرته چا دوه ورځې روجه ونیوله یعنی دا د زیارت تر ورځې روجه ونیوله او د جمعې تر ورځې روجه ونیولو نو دا به بهتره راغلی الله دې خیر کی تکلیف مصیبت تم الله په امان کې وساته د دوه جهانونو خیرونو برکتونه دې الله تعالی مونږ تاسو له در کی او اختر دې الله تعالی په خیر راولي وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.